خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تاسو کې بهترین هغه سړی دی چې خپله هم قرآن زده کی او نورو ته هم د دې تعلیم ورکی. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زما نوم محمد لطیف دی او تاسو ګوره محمد لطیف قادری یوټیوب چینل. محترم دوستانو، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائی، خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. پتاسو کی بہترین اغا سڑے دے چخپل ہم قرآن زدہ کی او نورو تا ہم دے تعلیم ورکی. تو قرآن کریم دا زدکڑے پا سلسلہ کی ام پا دے چینل باندے یو سلسلہ پا دیرش ویڈیو گانو پا شکل کی دا قرآن مجید دا پختو لفظی ترجمہ ٹکی پا ٹکی ہاگا موجود دا او دا اغینا پا لکنو کسانو فائدہ واغستلا او انشاءاللہ فائدت اخلی او لفظ بلفظ دا قرآن مجید پا فهم او پا فراست او پا ترجمہ او پا معانی باندے پویا حاصلی. پا دے چینل باندے زمون بلا سلسلہ دا قرآن مجید اسانا او آیتن ترجمہ با محاور ترجمہ هغه هم موجود دا اغا تاسو تا لنک هم پا دے ڈسکرپشن کے ملاوی دیشی پا سکرین باندیم تاسو کتیشے. او هم دا غرنگ دا قرآن مجید دا زدکڑی پا سلسلہ کی یو بل سلسلہ و یو بل کوشش اغا دا قرآن کریم رنگین تجویدی قرآن کریم باندے تلاوت تے اغا تلاوت چی دا قرآن مجید پا زدکڑا کی دیر زیاد معاون ثابتی دیشی اغا هم پا دے چینل باندے موجود دے. دا دیر و مرگرو پا وینا باندے دا قرآن مجید دا تجوید و دا قراءات و دا اصول و مطابق نورانی قیدے دا پارا منگا دا سلسلہ شروع کردے دا دا ماشومانو دا پارا هم دیر مفید دا او کم کسان چی اغا کالج یونیورسٹی کی وی او قرآن مجید تلفظ دا حقی سی نوی نو انشاءاللہ العزیز پا دے مختصر کورس باندے با دا حقی تلفظ بلکل برابر شی. سنگا چیزا تاسو تا دی حروف و تلفظ ادا کوما تاسو با هم دا غشانتی دا دی تلفظ ادایگی کوئے. دا زمونگا دا نورانی قائده لنبنے چپٹر یعنی لنبنے لسن حروف مفردات تی یعنی زان لزان لحروف. اردو کے پختو کے الف بے تے دا سے ویلی کی گی. عربی کے بمونگا چونکہ دا نورانی قیدہ مونگا دا عربی طریقہ باندے وایو لہذا مونگا با الف با وایو الف بے وغیرہ دا سے بنا وایو. دا قیدے دا شروع کولن اول ما شمانو تا دا اعوذ باللہ او دا بسم اللہ دا ویلو طریقہ دا کول پکار دی او پا سو حصو کے بمونگ اعوذ باللہ او بسم اللہ دا تقسیمو. أعوذ بالله بالله أعوذ بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. کمون پا یوزے باندے ماشوم تا عوض باللہ پورا ہوا یو ناغا نشی ویلے لہذا دا ماشومانو دا پار طریقہ دادا چی اغیب دا دیدا والا والا جزو نیا دی او بیا با انشاءاللہ مخکزی. الف الف با با تا تا ثا ثا بالکل پنرمے سرا ادا کی دا جب سر دا غاخونو سرا جنگول دی دا برنو غاخونو سرا او پنرمے سرا چی دا شپیلی آواز پکی رونوزی ثا ثا جیم جیم
ح د مری د مینز نه ادا کیږي ح خ دا کوم حروف چې په تاسو ته په سکرین باندې ښکاري او په شین کلر کې په گرین کلر کې لیکلی شوی دی نو دا حروف به غټ ویلی د اسانتیا د پاره دا په شین رنگ کې لیکلی شوی دی خ خ دال ذال ذال به هم په نرمۍ سره ادا کیږي ذال را را ز ز سين سين شين شين صاد دا به پور ادا کیږي غټ به ویلی کیږي صاد باد باد طا را په دې څلورو حروفو کې به دا کوشش کوئ چې دې سره به وو نه وایې سواد به نه وایې دواد به نه وایې بلکې د وو نه بغیر به د دې په غټه په پور ویلو په غټ ویلو سره د دې کوشش کوئ صاد باد طا را عين غين غين فا قاف كاف دا يو قاف غط او دا يو نري قاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا يا دې دواړو یاګانو ته په پښتو کې غونډۍ او پرتې یې ویلې کیږي مونږ به په هغه ترتیب نه وایو مونږ به د عربي په ترتیب باندې وایو راځئ چې د دې حروفو یو ځل بیا مشکوکو الف با تا ث ج ح خ د ذ ر ز س ش صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا يا محترم ناظرين سو پوري چې ماشوم دا حروف مکمل یاد کړی نوی او په داسې ترتیب باندې هم پوهیږي
او په عمودي ترتیب باندې، یعنی که داسې هغه ویلی شي د الف نه لاندې بیا خا بیا شین بیا غین، په داسې ترتیب باندې هغه پوهیږي، په داسې ترتیب باندې د حروفو پہچان وکي، او داسې پترس باندې چې راځي داسې حروفو پہچان هم وکي، او داسې ګډوډ حروف ته نه ځای په ځای تپوس وکړی شي، او په دې باندې هغه مکمل پوه شي، نو بیا به نوې چپټر ته او نوې تختې ته هغه اړول پکار وي. او کمې پورې چې دا پوره نه دي زده کړې، نو مخکې بوتلل نه دي پکار. الله تعالی دې موږ او تاسو ته د قرآن مجید د زده کړې توفیق را نصیب کړي. والسلام ورحمت الله. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تاسو کې بهترین هغه سړی دی چې خپله هم قرآن زده کړي او نورو ته هم د دې تعلیم ورکړي.